داسې موږ په انګلیش کې څنګه ویلی شو؟ هغوی ګوره اوس هم په هغه خبره باندې خفه دي. They are still sad about it. They are still sad about it. هغه خو لا اوس هم دلته نه دی رارسېدلی. He hasn't reached here yet. He hasn't reached here yet. Still yet د دواړو یو مطلب دی اوسم. لکه پښتو کې چې کله موږ وایو ته اوس هم هلته نه یې تللی، تا اوس هم دا پلانکی کار نه دی کړی، نو دې دپاره موږ په انګلیش کې استعمالوو یا still یا yet. د دواړو یو مطلب دی خو په دواړو کې داسې معمولي فرق شته. still موږ هله استعمالوو کله چې موږ په انګلیش کې د یو داسې کار په باره کې خبرې کوو چې هغه اوس هم جاري اوس هم روان وي. لکه زه اوس هم مصروف یم، زه اوس هم هلته ځم، زه اوس هم دا پلانکی څیز خورم. او یټ موږ استعمالوو کله چې موږ د یو داسې کار په باره کې خبرې کوو چې هغه موږ لا شروع کړی نه یا هغه موږ لا کړی نه. فار ایگزامپل ما اوسه پورې دا پلانکی څیز نه دی خوړلی، تا اوسه پورې خپل کار نه دی شروع کړی، هغوی اوس هم را روان شوي نه دي. نو still یو کار اوس هم کیږي، یټ یو کار لا اوس هم نه دی شروع شوی. فار ایگزامپل ما ته اوس هم یاد دی. I still remember it. I still remember it. هغوی لا اوس هم را روان شوي نه دي. They haven't departed yet. They haven't departed yet. آیا ته اوس هم مصروف یې؟ اوس هم کار کې؟ Are you still busy? Are you still busy? ما لا اوس هم خپل کار نه دی ختم کړی. I haven't finished my work yet. I haven't finished my work yet. هغه اوس هم لګیا دی او په موبایل باندې خبرې کوي. He is still talking on the phone. He is still talking on the phone. هغه ما ته لا اوس هم رنګ نه دی کړی. He hasn't called me yet. He hasn't called me yet. که تاسو موږ سره صرف په 3 میاشتو کې انګلیش آنلاین زده کول غواړئ نو بیا په دې واتس اپ نمبر باندې موږ سره رابطه وکړئ او خپل رجسټریشن وکړئ.